کار پاگی بانی با نوری عبادت کهو نوی ما خبره دادا دو وقت ناکنم مفتی سے بیان کرد گئی خبر اختر کی بجا سارا کرونا بجل تکی نو سوی اختر مجی کونو دیو کرونای مجا دی کیا ناو سنو چلے خورو کی پروت دی وچی کم رونا جون دیلی چا پمان کی زندی کے سمتا خبری وی وڑی وڑی خبری وی نو دی اللہ دی رضا دی پرائے او بخے کبو دی خبری نوی وی اپا مذاکراتو بانے جرگی بانے حل کی دی اپا آوی بانے کسان بکے کینے میں مخلص کسان کی آگا اس کو سیدو خبر خاتمہ کی وی ما خبر نوزارا بکولا میاشمو عبادات ہو کنو آغا عبادات چکم دے بیوارد بانے پسر مندر داریو بانے باورے نو گانے بجانے دو آنو کون دی ہاں گانے بجانے مالا گروے پا دیرے بانے اللہ عبادات ریز دا اوپل پا موٹر سیکلو بانے کم پا سے گر دے اوپا دیت تام گولیا روکے کم حال کی دویا ہوئی یا گولیا ہوئی یا زنانا دے یا معصوم دے آپ تو کم پتیزے کی توسی پدیل آرے بنی روشن پائے کی توسی نموشم یا دونونا یا مجھے سپیل گیر ہے دون نشی بچ کول زبتی بنی غفانے مجھے توسی خودے ہوگا مطور سے کلی جر کری اللہ دی جو دونے مشکل کو نبیر کی چھتا گوہ میں پکور روشی پدی خطا کے امتی پاس پلا موضور کی یا بل موضور کی یا اس پکور کی نولے جوانی پہ اشتیوت بانی سے پہ بڑی رمازہ بانی سے دا چھو سک دورو بولے ہوئی آئے ہونا تو پرسنوں کے کیا ہو سا آگا دے بلا آخری رہ بڑھے پہ دکم سپار کلی کی گرزم اور دیروں کلی کی گرزی دلیم اے مجھے خال کو دا آگا دا کہ مجھے جونات دیر گرتو پہنا دیر جونات گرتو خالق جونات نس گرتی مجھے جونات گرتو اے وہاں خبر ہے دولا چھو بتا سمو طالبہ پیش کئی سوک بتا سمو طالبہ پیش کئی پہ جا فرح کرون کی مجھے پہ باندھو در روزو بنے پہ تولو بنے وہ دکی سو او پل دولا خبر ہے دولا پہ اس کی خبر ہے مجھے سوکا آغانے کی وہ منوئی وہاں میں پہ سوکے بتے ہم دور پہ جمعہ تو کوریا کے جی جمعہ دور پہ کوریا جوڑ کا نو تو ہی جمعہ تو نے مولی دلی دی کہ پتی سلی خانوالی جوڑ کر ہی رابان پہ دلی او کہ سوکے بورے دہاں خبر کون سے بیپار دے کے کول ہے کہ سوکے بورے سے توئی سے او پہیوی میں جائے کہ دری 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 ورسی بھی او دوئی انسانو تسیری دوئی چی پتہ تری کا اولو دے کے سواب جائے مجھتی سے بیان کئی زیر توسین اٹیم نا خلم وہ اللہ پا کی توسطہ دو تسیری کری او پہیبو نے سوچ سمجھ سرے لگے رہے او پھر آئے سے کی بے کسی جماعت ہو جی مدرسو کی لوگ نیم بھاگے سے کی لگے ہوئے چیزی پرانو جی سنداز کو پکی کور کی جی کنا پھر بیا تاویز سر پرو دیر با یا وہ نہیں بارے جوڑے بے بس مفتی سے بیان شروع کری دور خاموشی سے رکھی نے سڑی ست بجی کو جامع اداری گرمی دا سڑی چی بجی کو جامع اداری جگا لا چھما سڑی چی بجی کو جامع اداری دیرا گرمی دا مجا سردسی بندوباس نے سایا کہ اخبر اخبر قرون تا سرسی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ایمو عزت مندو میں
دا عظیم ریز دا عید الفطر اغام موقع دا یو عظیم محفل و مجلس دا رمضان المبارک اغا در روزو نباز دا اللہ جل جلالوه اما نوالوه دی طرف نچکم خوشحالی مجھے توسی تا اللہ رب العزت رکڑی دا او رکڑی نن دی اغی اغا مبارک محفل و مجلس دا ام آغا ریز دا اللہ رب العزت ندائی دا چا اللہ رب العزت دا ریز مجھے توسی تورو تا پخوش ریز سر نصیب ہو گرزی اماری فت مندو یقینن کنن دا محفل مجھے گورو باہم دیتگی آیات و دیتگی حدیث اغا مصداق تے کونکہ چا اللہ رب بی کائنات اخبر فرمائی انما المؤمنون اخوا چی ایمان والا پخپل منز کی اغا طول نور دی کاغا طور دے کسبین دے کاغا عرم دے کا عجم دے کا حبش دے کاغا غریب دے کا فقیر دے کا ملدار دے کاغا معذور دے کا صحت مند دے اغا دی اعلان نصب والا دے دی کمزوری نصب والا دے دی اللہ پنیز باندے حسب و نصب نشتا تور و سپین نشتا عرب و عجم نشتا بلکہ اصل شے دی اللہ پنیز چکم مقام چاہتا ملوی اغا دی تقویٰ دے امائی ست مندو نن دیتے آیات اغا مزداد کنی پاسیبینو چل الحمدللہ ایمان والا و طول بالکل پخپل میز کی رونا دی اے طول و شاہ بادا ایوادا اے طول و تکلیف یود ہے اے طول و خوشحالی ایوادا اور نو خورو نن میا شریف چل اے طول خوشحالی الحمدللہ نن کہوا دی ہر محلی والے نے دی ہر نصب والے نے اور طول پہ اوزے بندے رجم کیو والحمدللہ پہ اتفاق و اتحاد سر امیو توسی دو رسومات ادا چیز اللہ طرف نے کن حکم یا تفسر دے اگا حکم یا دو کہو اما عزت مندو کن پوری چی مومن مسلمان اگا یو بھی اگا یو نیتے بھی یعنی پر میز کے اتفاق و اتحاد ہوئی دی دنیا یو توقات ہم دی مومن مسلمان دی ایمان والے حسن نشی کرو دے کاغی دور دیر امزور ملگی ادلی ایمان اگا توقات دم ردے چغم یا پیسے انہم 1400 سال مخ کی دے پیغمبر انقلاب زمانی کی قتلی دی صحابہ آیا 313 یعنی پر مقابلے کی پسر اس سے اگر نام سے اگر صحابہ اگر پر سر و ساز و سامان و اگر سر آر سر اگر نا باوجود ہم شکست اگر تمیلو شویلے ویلی چھ مومن سر دی ایمان توقات پہ وغی سر دی ایمان توقات ہم نشتا امو عزت مندو یعنی اللہ رب العزت دیر خصوصی فضل و کرم وشو چمویا پیسے باندی بابا عظیم میں شوشتا پخپلی زندگی کی وان ندین مخ کی دیر کول کے دیر زنان بھی میت سرو دیر مشنان بھو دیر آلا آلا درجو مقامات والے بھو ونن افسوس سد افسوس چنن اگے نوی سر نشتا نن اگے تقبرونو کی خور و خورلو نن دا اگے نوم و نشانم پوتے نشو ویلی دغه ژوند دی زندگی ده نن زه یمه سبا ته به زه نه م نن ته یې سبا ته به ته نه وې ویلې دغه ژوند دغه زندگی روانه ده شپه تېره شي ریز راشي ریز تېره شي شپه راشي ریز تېره شي شپه راشي میاشت تېره شي هفتې تېرې شي ګرمي تېرېږي یخني تېرېږي دغه ټول حالات روان دي زندگی روانه ده اما عزتمندو خو لیکن امیه توسې کمیابي اگر ہم دغا اتفاق و اتحاد کے دار ویلی حدیث کے رسی چیز مومن شانم دغا دے المؤمنون کرجل واحد ان اشتکا عینو و اشتکا کلو مومن آگا دے چاگئی دی دنیا بل بڑھ کی مومن مسلمان تا تکلیفی اگر دغا مومن مسلمان تا تکلیفی ایدے پشان دی طول دیو بدن دی کہو بدن کی سپر کی تا تکلیفی پورا بدن بے قرار ہوئی پورا بدن تا تکلیفی دغه سې مسلمان شان هم دغه ده که یو مؤمن مسلمان ته تکلیف وي نو دا پوره امت ته تکلیف دی خو مو عزتمندو نن زه او ته د دغې خلاف رول یو نن زه او ته د مؤمن
دی بل ورور دی ورور سره په جنگ دی، ورور دی تربور سره په جنگ دی، په خپل کور کې جنگ جګړې دي، بې اتفاقي ده، اختلافات دي، دشمنی دي، په معمولي معمولي خبرو باندې، په کورونو کورونو باندې جګړې دي، په مځکو په پټ مځکې باندې، په معمولي مځکې باندې موږ تاسو په کورونو کورونو جګړې کوو، بلکې زندګۍ مو لوړې شي، لوړې شو، دنیا نه لوړ شو. زیامه چې د ځمکې مو ده زه تن لوړم، امونه مخکې مو د پلار وه پلار هم لوړو، هغې نه مخکې نیکه هغه هم لوړو، هغه ټوله بیډه لوړه ده، ځمکه په اخ کې ځای بونې پرته ده. والله که چا ځمکه نه قبر ته وړي ده نه بې اوسي نه یې چا په کور اوسي. امو عزتمندو امپخکه ځمکې په خپل ځای بونې پرتې دي، انسانان تلسي. نن زیامه چې مو ده سبا ته زه لوړمه، سبا ته مو زوی چې مو ده، بل سبا ته مو منسی کوي وسی دغسې رسي. خو لیکن چا هم دغه ځمکه خپله نه کا، بلکې انسانان په نورو لګیا دی، دغه حالات تیریږي رسي رسي. امو عزتمندو د اختلافات ختم کړو، یو بل سره کینا بغض حسد به ختم کړو. ټولو نه شنیع عمل، ټولو نه بد عمل د الله په نیز باندې ټولو نه بدترین عمل هغه دی چې موږ تاسو په خپل منځ کې اختلافات دي، موږ تاسو په ظاهره کې یو شان دي، موږ تاسو په زړه کې کینا او بغض دی، موږ تاسو زړونه هغه ګنده شوي دي، موږ تاسو مینه مینه کې هغه ګنده کترې لرې دي. مې عزتمندو نن د مؤمن مسلمان سره د بل مؤمن مسلمان قدر نشته. نن په یوه کور کې دوه ورونه پاتې کېږي اوسېږي، د هغې په منځ کې اختلافات دي، هغه یو بل سره روټې ته نه کښېني، هغه یو بل سره خبرو ته نه کښېني، هغه یو بل سره هغه یو بل سره مشوره کولې ته نه کښېني. مو عزتمندو اخر واجه څه روله، اخر څه وشو؟ حالانکه د قرآن تعلیمات، د نبی علیه الصلات والسلام تعلیمات هغه همدغه دي چې تاسو پوره امت مسلمه یو جوړ شئ. نن په کور باندې ورانې دي، نن کور په کور یو بل سره اختلافات دي، نو پوره امت به څنګه یو امت جوړ شي؟ امو عزتمندو زه عاجزانه درخواست کوم چې نن دغه عظیمه ورځ ده چې نن د رمضان المبارک هغه میاشت دی، هغه میاشت سر ته ورسېدله، د لیلة القدر په شان دي شپه چې د 1000 میاشتو نه بهترینه شپه، په هغه شپه باندې الله جل جلاله بې شمېره کسانو هغه مغفرت کوي. خو لیکن په دغه شپه باندې هم د هغې کسانو مغفرت نه دی شوی کومه په زړه کې چې کینه ده، بغض دی، حسد دی. مو عزتمندو او څومره بده خبره ده چې د رمضان المبارک میاشت تېره شوه، په هغې کې د لیلة القدر شپه تېره شوه، هغه روزانه په لکونو باندې خلک د جهنم نه بری کېدو، په هغې کې هم امو ته نوم رانلو، او هغه صرف او صرف د یوې د وجې نه چې روژه موږ نیولې وه، عبادت موږ کړی و، لمونځ موږ کړی و، قرآن تلاوت مو کړی و، خو لیکن په زړه کې مو د بل مؤمن مسلمان سره کینه او بغض و، د هغې د وجې نه موږ مغفرت ونه شو. امو عزتمندو نه ژوند کې په خپل منځ کې اتفاق و اتحاد پیدا کړو. یو پیره سرور کونین سید الانبیاء خاتم الانبیاء خاتم الرسل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اغا پورت تشریف رو، ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اغا موجودنا، ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چه نبی علیہ الصلات والسلام انتہائی خوشالو، نبی علیہ الصلات والسلام پر مخ مبارک باندی، یعنی پر چہرے مبارک باندی یہ خوشالے اثراتو، نمانا تپوس کئی اے عائشہ اوہر اصغوری. ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چې کله د نبی علیه الصلات والسلام چهرې مبارک ته مو وکتلو، نبی علیه الصلات والسلام مزاج هغه یو خوشګوار موډ کې، نبی علیه الصلات والسلام وفرمیل ای عایشه وګوره څه غواړې؟ ام عایشه صدیقه رضی الله عنها الله رب العزت ډېر لوی علم ورکړو، هغه فرمایي چې کله مو وکتلو چې نبی علیه الصلات والسلام مونه سوال وکړو چې څه غواړې، د الله رب العزت خو به دې سوال زول قبلوي. ام عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې مو سوچ وکړو چېرې څه وغواړمه، چې سوچ مې کوو چې که جماعت غواړم کم دی، که بل څه غواړم کم دی، سوچ مې کوو کله یوه خبره وتله کله بله وتله، کله یوه خبره کله بله خبره، سوچ مې کوو ډېر ټایمه پورې سوچ کوو چې خدایه کوم شی داسې وغواړم چې هغه سوال یو وي مجموعه دې ټول وي.
چې ډیر وخت نه بعد مدي سره کونین نه تپوس وکړو، اے محمد صلی الله علیه وسلم که ما ته اجازت راکوي تو سوال داسې عجیبه کړی دی، زه م اجدر جواب هم داسې ډېر کړم، نو زه دغه سوال دا جواب په خپله نشم ډېر کړی. که زه لاړ شم ما خپل اباجان ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه تپوس وکړم، ما ته اجازت شته؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي، اے عائشې لاړه شه، نن چې ته څه غواړې تا به ملاویږي، لاړه شه د خپل اباجان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه تپوس وکړه. ام عائشه صدیقه رضی الله عنها هغه لاړه خپل اباجان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته چې ویرله، ابوبکر صدیق رضی الله عنه تپوس کړې، اے عائشه څه خبره ده چې ته راوې؟ هغه ته فرمایي، نن ډېره عجیبه خبره ده. څه؟ ورای سره ورای کونین سید الانبیاء خاتم الانبیاء خاتم الرسل محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم ما تو فرمید، اے عائشہ نن اوہو اچھ سغوڑی نم دیر سو چکو خو لیکن ذہن تا خبر رانلا نزی تونا ادھر تپوس کم تیرا یا محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم مسش اوہو لما ویلی چنن نبی علیہ السلام چھ سغوڑی اللہ رب رزب بھی موتر کری لہٰذا دغه سوال هغې کړی دی، ما ورته نه دی ویلي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه، اے عائشې ډېر شکر دې وکړو چې راغلې، نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوس وکړه، ولې تپوس نه وکړه؟ اے محمد ته چې کله د معراج په موقع باندې الله جل جلاله ملاقات ته لاړې، اسمانونو ته وختې، د عم اسمان نه لاړې، عرش مولا ته وختې، جبرائیل عزرائیل اسرافیل هغې هم لونګ پاتې شو، نبی علیه الصلاة والسلام ون تو ون ملاقات وشو د الله رب العزت او د هغې په منځ کې کوم ملاقات وشو، هغې ملاقات کې چې کومې خبرې شوې دي هغې خبرې نه یوه خبره ماته بیان کړه. ام عائشه صدیقه رضی الله عنها چې کله د خپل اباجان ابوبکر صدیق رضی الله عنه خبره ولیده ډېره خوشاله شوه، په منډه منډه راوړه نبی علیه الصلاة والسلام ته، راوړه نبی علیه الصلاة والسلام ته تپوس کوي، اے عائشه څه دې وکړو؟ جما ته م تپوس وکړو، ما اباجان ابوبکر صدیق ما ته د هغې سوال هغه جواب وشو، عائشه څه ورته وویې؟ جېره ته ویلې چې کله د شب معراج په موقع باندې ته د الله سره ملاقات وکړو، په هغې ملاقات کې تا سره هېڅ څوک نه وو، هغې په منځ کې کومې خبرې شوې دي د هغې خبرو نه یوه خبره ماته بیان کړه. نبی علیه الصلاة والسلام کله چې د ام عائشه صدیقه رضی الله عنها خبره واورېدله، نبی علیه الصلاة والسلام مسکی شو او ویې چې آفرین، د صدیق هغه انتخاب څومره عجیب انتخاب دی چې کومې خبرې جواب یې وکړو، ویلې چې یوه طرف ته نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل چې که چېرته زه دغه جواب ورکوم نو د الله په منځ کې چې کومې خبرې راز شوې دي هغه راز پاتې نه شو. ام عائشه هغې ته مې ویلي دي، عائشه رضی الله عنها ته، چې یاره ته ووایه چې څه یم هغه به ته ویم. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل، اے عائشه واوره، نبی ما د الله په وړاندې چې کله ملاقات وشو هغې ملاقات کې الله رب العزت ما ته یوه خبره وکړه، اے محمد خپل امت ته ویه، خپل امت ته ویه چې کوم تا امت کې کوم کس دوو په منځ کې روغه وکړي، دوو په منځ کې هغه نلګې وي، هغه یو بل سره دښمني وي، یو بل سره یې نه لګي، بې اتفاقي وي، اختلاف وي، هغه په منځ کې ته په یوه ځای باندې کې هغې جوړ کې هغې ته هغې هغې په منځ کې فیصله وکړي، د هغې ظلم وکړي، لہذا هغې ته د مو طرف نه د جنات زیره ویل که هغې ته به زه په خپله جنات ورکوم. نو زه هغې ته په خپله زما باندې جنات زیره ورکوم. نو عزتمندو، ام عائشه صدیقه رضی الله عنها چې کله ولیده ډېره زیاته خوشاله شوه، ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته فرمایلي چې تا ته کله پیغمبر انقلاب کوم خبرو کې هغه ما ته رسوي. نو ام عائشه صدیقه رضی الله په منډه منډه بیا لاړه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته، ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته تپوس کوي، عائشه څه خبره ورته وکړه؟ دې خبره وکړه چې ما د الله په وړاندې چې کومې خبرې شوې په هغې کې یوه خبره دا وه چې پیغمبر
تخبل امت تبیا چی تو امت کی سوگ دوا کسان اختلافی ادو رولو ادو رشتدارولو ادو دوستانو یا دو مسلمانانو پنیس کی ملا گیوی اگر تا پر روغ ہو کے دی آگے رولی پا بدلا کی بزا آگے تا دی جانت زیرے ملکن کلچ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خبر ہو ری دا حیط ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ روایت کے رسی دم روش رو چی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر آواز ہو چک شو انہی عائشہ صدیق رضی اللہ عنہ خفا شوا اے ابا جان تو دی خلا داستی خبر ہو کب بکوا دی چی تو خوشن شوے وی تو دی اللہ دی پیغمبر تمول کی چکون راز خبر ہو آمی ہو چوکا وغام دیر آسان خبرہ چی دو پر ناس کی تروح ہو کے اللہ جل جلالہ بتاتا ہے جنا زیر دیر کی اتا خوا یہ واقع شے خبر ہو کب ابو بکر صدیق ابو بکر صدیق تے ہماری عزت نہیں دو اللہ رب العزت چی دا مرا مقام ورکڑا دی صدیقیت آسنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائی اے امو بچے عائشہ زہو منم چکون دی دو پمینس کے روح ہو کی اللہ جل جلالہ اگے تے جنت زیر ویر کئی اگے تے پغیر مقابلے کی جنت ویر کئی خو یہ خود سوتے چکون خالق ادو پمینس کے نلگی لولی ادو پمینس کے اختلاف پیدا کئی ادو پمینس کے دشمنی پیدا کئی یو بل سر ایو خبر ایو توڑی بل بل توڑی پمینس کے اختلافات پیدا شی نو دی آگے کا سزا بسنگی میں عزت مند دی امت کا صدیق رضی اللہ عنہ دا الفاظ چیرا اللہ جل جلالہ خود دی دو پمیز کے پہ اتفاق روستن اس رجا نہ تویر کئی خود چی دو پمیز کے اختلاف روالی میں پدی بو اللہ خفقی جی سن رہا نواقی من مویتوں سے پختل گریبان کے ہوگو امہ عزت مندو تو معمولی خبر باندی ہوئی اختلافات تھی تو معمولی خبر باندی خفدانی ندی من کور پکور اغا جنگ جگاری دی انہا عزت من دو دی اللہ واسطہ دیر کو دی اللہ واسطہ واللہ دیر اسی شن دے اس شن مدے من نیتو سے روح رمکی پیسہ ہم دا مول ہم دے جیدو دم دے اولاد ہم شتا تکران حسب و نصب دم سئی دے سبا و دغا اسم نیدے با افسوس کو انہا عزت من دے دیتا نگو چیرہ دا امانا تا حسب نصب کی کمزور دے دا ایمانا پا اولاد کی کمزور دے دا ایمانا پا پیسا کی کمزور دے پا اولاد کی کمزور دے ایمانی عزت مندو ایمانی توسی ایس شانی ایمانی توسی اولاد دا غا مول جایدو ایمانی توسی دا غا بنگلی ایمانی توسی دا غا آر سو دا ایسن ندی دی اللہ پا اولاد دی اصل شے اغا دی زرع اغا تقوی دا کلچ ایمانی توسی تقوی اخلاص برابری ایمانی عزت مندو ایز دنیا یو تو قاتمیت شکست نشیر کولے پی لہذا ٹیم پورا شوے دے پر اب سوک سن رکھ سوان بیسی دی پہ انتظار کرو چھو کم ٹیم مجھے بیر کرو ادھر بنیاد بیر کرو چیرا نامیر باورستو کے انتہائی زیاد شی اگر دیوازینا ودریدن تقریب شی پر چھو کم ٹیم مجھے بیر کو براہ کرم آغا ٹیم تا رسیدن آغا لازم ہوگا زی ویرے چھو پدی محفیل کی آغا مشیران بھی پدی کی شوگر والا بل پریشر والا دا سنور مریضان چاہے تا تکلیف بھی لہذا دا کون ٹیم چی بل کرے سی پتہ بنیاد بانی چی دا ٹیم ترہ ورہ سی دا ٹول اعلانات ہم پتہ بنیاد بانی کی جی لہذا انشاءاللہ بلا کسان انتظار کرو بے جانا فرمائی زکمن دا یہ خبر ہوت ساتے انویا دا دین انویا اسلام انویا قرآن انویا منظور دا صرف دا رمضان المبارک پر اندی گورے دا نا چکنی دا رمضان ناشت روشی نوی اتوس جماعت تروشی بے نوز کرو کله چې اختر ریشي د زموږ ته چټي ملوشا یا موږ تاسو پر رمضان المبارک کې د سترګو حفاظت کوو د غوږونو حفاظت کوو د بدن حفاظت کوو خو کله چې د رمضان المبارک میاشت ختم شي نو به دا ټول جایز شي یا د دې نه علاوه موږ د قرآن تلاوت پر رمضان کې کوو خو لیکن چې کله د رمضان المبارک میاشت پوره شي نو بیا قرآن مجیدونه باندې کو په توغونو کې کېږو امائی زکمندو امی دین اسلام چی تاہم دیتا کہ تعلیم میت مرکی دین اسلام میت تا چوبیس گھنٹے آغا دو نس میشتے دی ہفتے ٹول ریزے دیتا کہ خبر دعوات رکی چیرا عبادات دا امی اتوس دو نس میشتے بکو کون سر بکو آغا پا گرمے وخنے بکو پا رمضان و پا غیر رمضان بکو دیتا نگو چکر امی اتوس صرف دی رمضان المبارک کے اپن نیک عمال کو
دایچه کلی دی رمضان المبارک میاش ختم شی دینکو نا امور عزت مندو چه سنگ مدغا جمعتونا پا رمضان که دکلیو سنگ دغا جان پا درمی سرا پا رمضان کیوی ندی رمضان نباد هم نیتو سیم دغا سی پا اتفاق و اتحاد سرا اقبل جامع اقبل منزونا اقبل ذکر عبادات اقبل دی قرآن تیروات اغا جوری مسوتو اللہ رب العزت تیدی بنیمیت عمل کول توفیق نصیب وگرزی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین پی اخلاص سرا دعو کروی دعو نمخ کے در امونز طریقہ اغا دی اختر در امونز دوار کو تا واجب دے دیکھیں شپاگ زوایت تکبیرات تی پدی پپولا رکوب کے کلچ سماوی روشی ولا الہ غیرک نباد دری پیرے تک اغا زوایت تکبیرات پارے کے بلوشن اغا میلوان دے سوٹی او دا پدیام رکوب کے دی فاتحو او دی قرات نباد دی رکو نمخ کے اغا دری پیرے زوایت تکبیرات تی اغا بوئے کوشش دو کچھ انشاءاللہ پتوجو سرمون جکو پہ اخلاص رب دعو کے پول دلتا کنن پہ جمع غفیر سر پول نجم شیو پہ اتفاق و اتحاد سر یقنن چی دی اللہ رحمتون رو وریجی فرشتے آغا دی محفیل و دی مجلس نا گیر چو پیر دی دی دعو دی قبل دو وقت پورا امت تی پیر دعو غرو الہ العالمین ان یطور دلہن موت کے یا اللہ ان یطور تحفت دہ گزرو کے یا اللہ اتو روزہ منصیبہ کے اتو دیدار منصیبہ کے حرمین شریفین صحابت میں بار بار نصیبہ کے الہ العالمین ان یدیر گنم گوری خطکوری اسی اتوری بٹکوری یا اللہ دی پورا امت دی طرفنا یا نارینا دی زنانا دی طرفنا یا اللہ تو نسول کو تدیب وادن غیر زیزر کے تدیب نوی میدون کے یا اللہ پور الامت یعنی لیکن مشروعان کے شیوان تدیب کے معصوم بچی ہم دی لیکن اس بنجری ایچی توتا تر حیو رسی یا اللہ یا غیر واسطہ تو دیل کرنی ہے طول امت بن اہنا موت کے یا اللہ طول امت تو ہدایت نصیب ہو کے الہ العالمین یا اللہ میں پختر میں کے اتفاق و اتحاد نصیب ہو کے یہ محبت میں پیدا ہو کے یا اللہ کو مخالف و تمیز کی تجنور ہو کے درز دے کینہ دے حسد دے تکبر دے غرور دے یا اللہ تن خاتم کے یا اللہ طول یہ موت ہو دے پختر میں کے اتفاق و اتحاد نصیب ہو کے یہ محبت میں پیدا ہو کے دشمن خاتمی کے یا اللہ تو رسول کو تخت پر رحم و کرم پر ملے باندے اوکے یا اللہ انہوں نے ناری نو زنانہ پوری کمیہ دیکھیں انہوں نے زنان انہوں نے جوانان پوری کمیہ دیکھیں الہ العالمینہ یا اللہ سمر بھی مرین بھی پوری تشفائے کاملہ عجلہ مستمرہ دائمہ نصیب کے الہ العالمینہ چاہ دائے در خوص کرے و چاہ ندے کرے یا اللہ تو پہ علم کی سمر بھی مرین بھی اسپتعون کی بھی قرون کی بھی سفر کی بھی حضر کی بھی بار منکون کی بھی یا اللہ تو تشفائے کاملہ عجلہ ویر کی الہ العالمین سمر مشروعان کشروعان فاسمین یا اللہ قبروں نے منور کے یا اللہ قبروں اور جنات دی بغیچوں نے بغیچے اگر دے یا اللہ مغفرت نصیب کے الہ العالمین یا اللہ حاضر عدل کے چاہ سی شریح حجات تطول حجات پورا کے الہ العالمین اچھا اولاد نشتن ایک صالح اولاد بھور کے چاہ دے اندے قرضی بھی قرضی خاتمے کے اچھا قرور کی پریشانی ہونی ہی یا اللہ تبہ پریشانی خاتمے کے یا اللہ تاخیر حکیم رسول کو یا اللہ ہمیں یدیر گنام گوری یا اللہ ہمیں یدیر گنام گوری یا اللہ شاید چی بے آئندہ تو توبیت تو توفیق میت ملے نشی یا اللہ بہمار دو جان یہ سپاتہ نہ لگی یا اللہ پہی کبھیر مشی رہن دی چی من موجود تو آئندہ یہ سپاتہ نہ گیا چی بے موجود ہی کنے نہیں یا اللہ تو تہو دے رسول نیری ترحیم کریم ربی یا اللہ تو تقبل فرمائی چی کلے بندہ میں تو لوسونی سی میں تو حیر رسی یا اللہ انہی اطول گناہ نہ موت کے یا اللہ نے چی دی ادگاہ رسول چی دی آری و مومین مسلمان ادین اطول کے آری و کاس اگر اطول گناہ نہ موت ہی یا اللہ کہ انہی اطول رمضان کم دے ہونا موت نشو یا اللہ انہی اطول حلاکت کے اس شاکم نشنا یا اللہ تو انہی مغفرت ہو کے یا اللہ انہی اطول گناہ نہ موت کے یا اللہ انہی اطول تعافہ در گزر ہو کے یا اللہ خوص کر امیہ دی وطن عزیز پاکستان دے پورا خصوصی دے ہو کے یا اللہ تتنی ملک بند رحم و کرم ہو کے یا اللہ دی ہر قسم دے غیر دی تسلیت نے پا امن کے کے یا اللہ یہ نیک صالح حکمرانان تنیہ بند رہو لے الہ العالمین یا اللہ اسلامی نظام نافذ ہو گرزے یا اللہ دی ہر قسم دے صحیح متکالیف ہونا دو ملک یا اللہ پا امن کے کے یا اللہ تی غیبی امداد ہو کے تی حابی ناصر شے تی مددگار شے و صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق محمد و علیہ آلیہ و اصحابی اجمعین و رحمتک و ارحم الراحمین و عزت مند صفین ابرا بار کے ٹیم پورا شہر صفین ابرا بار کے کوششوں کے آگے طرف تمیر رغلے گئے تکلیف تے سمرہ چیز ضروری صفین ابرا بار کے
سفونه بر بارک سفونه بر بارک کوشش دې باران دې پرامو کې الله رب دې رحمت کامله اجر بارونو کې بقدر زیرت بقدر حضرت الله رب دې عزت بارونو کې سفونه بر بارک سفونه بر بارک دلته کې ټولې ربا وکړي زما دا ټولې خیرې او چا بل سره بې اتفاقي ده. دلته کې عذرونه توبه واېستو الله ربالعزت کې داسې تغه توبه نیت اوسه قبوله کړي او الله ربالعزت په دې باندې نیت اوسه فیصله وکړي. الله مې بخه نه کوي الله اکبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان بالفضل والجود والإحسان بالكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يرسل حين شاء الكفر بالبلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء إليه الدرجات والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باب بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي أبيه وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يهجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنه فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فارجعون مغفورا لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة التي قبلها نعم بقيت المسألتان فنذكرهما الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال
كان كصيام الدهر الثانية. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكثر التكبير في خطبة العيدين: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الحمد لله الذي ليس قبله شيء وليس بعده شيء وليس فوقه شيء وليس دونه شيء وليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي بلا فص أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى كل صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كم نجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم؟ أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى على وجل وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. إمام طرف نتونا مشيبان وكشيبان تبي ولي كأكثر ديل ديل مبارك. ماشاءالله د اختر مون د خیر سره وشول، وای مای طرفه ډیری کوډلی کلام دی طرفه ټولو مسلمانانو ورو ته د اختر خوشحالی مبارک شه. الله تعالی مو د ټولو د څومره عبادات مو چې کړی ده الله تعالی قبول منظور کړي په خپل دار کې. السلام علیکم استاد، خیر اسلام ولې کې آپنش لاو چې کوم ده صالحان ایدګه کې په خپل کې ویلولی دی خیر سره او غزده غره مونږ وشو دي نه تاسو ته مو اپ سکرین باندې وشیلو مزید مخکې خلق مبارکه کې دی او بل سره دا به ته وشو دي خیر سره. سليمانا سليمانا
ماشین بند کار کرنا رگڑ کرے السلام علیکم جنریشن چې څومره دی ټول ټیک ټاک سر ته روان دي الله تعالی دې ټولې تکنیکي هدایت وکړي او تاسو لیدلی شئ چې ټول په ټیک ټاک او په هغه کې مشهور په دي په پوټوان په هغه کې ښه هلو ښه یومې در ښه Thank you.